د مولوی صاحب تپوسو کو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د معافی د یو مثال چې هغه یو بهترین نمونه ای زما عزت منو د رسول کریم صلی الله علیه وسلم ټول زندگی هغه خ اخلاق او خلق سره نرمی کولو خلق ته معافی کولو والله رب العالمین وت فرمایلی چې تما د خلکو د پاره یو رحمت لګلې نو داغه ار یو قدم او ار یو فیصله هغه ډیر د خیر و او هغه ډیر د عفو نه ډکوا نبی کریم صلی الله علیه وسلم پښپغم کله هجرت باندې صحابو ته اعلان وکړ زی چیزو او عمره ادا کو تقریبا 1400 صحابه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مکی تر روان شو د لپاره چې دی عمره ادا کی او د جنگ کولو اراده نه و زګه چې احرام وتړو دویمدار تلبیه ویله درېمدار چې اعلان وکړو چې موږ غواړو جنگ نکو خبره هډیره اوګده ده خو مختصر ده چې دی مکی تر اورسیدل مکی ول عمره ته پرې نه خودل او د حدیبی چې کوم سوله واغه سوله وشو چې سکل به عمره نه کوي کاله وکوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې مشرکانو سره چې کوم سوله کړې و هغه سوله د لسو کالو چې موږ به یو سره جنگ جګړه نه کو او هغه اوګده فیصله ده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د مشرکانو په مس کې شی و دا سوله مشرکانو په دو کالو کې دنه د خپل موحده ماته کړه نبی کریم صلی الله علیه وسلم اراده وکړه چې زم او په مکه باندې املکو نبی کریم صلی الله علیه وسلم لس زر لخر تیار کو او په مکه باندې حمله وکړه او الله رب العالمین دوی له فتح ورکړه دا هغه مکه و چې بدی کې به مسلمانان وهلې کېدل مسلمانان به ټکولې کېدل د مسلمانانو عزتونه محفوظ نو د مسلمانانو اینه محفوظ نو د مسلمانانو مالونه محفوظ نو حتی کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه ته دوی څومره تکلیفونه رسولی دي هر یو صحابیته یو صحابیته د مشرکانو په تکلیف رسولو کې اس قسم کمی نه وکړي خو چې کله رسول کریم صلی الله علیه وسلم فاتم کله هجرت باندې راغی او مکه فتح کړه نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اخلاق او دغه د حلم او دغه د عفو یو ناشنا مثالو تر دې پورې چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې مکه ته داخل شو نو هغه ډیر زیات عاجزی کوونکی او متواضع او دا روایت کې راغلی چې سره بالکل ښکته کړو بالکل هغه سر ښکته کړو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فاتحانه انداز کې مکه ته داخل شو او به د مشرکانو ته ویل چې تاسو څه خلې زه به تاسو سره سکم هغه جواب کې ویل چې ته به ان شاء الله زموږ سره د خیر معاملې کې ځکه ته کریم او استاپلارم کریم نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه دشمنانو ته چې هغه د نبی کریم او داغه د مرګرو په تکلیف او په ضرر کې اس قسم کمی نه وکړي نن وته د الله رسول فرمایل چې زی تاسو زما د طرفه ازادي دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په سیرت کې د عفو یو داسې مثال دی چې دا نه په زړه زمانه کې ملاویږي نو په نوې زمانه کې ملاوشي نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې څومره فتح کړی دی فعرفته کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خلکو ته معافي کړې ده خلکو سره درگذر کړې خو د مکی والا سره ډیره زیاته نرمي وکړه او هغه ته معافي وکړه دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د معافي یو ډیر شاندار مثال دی او دا د امت د پاره د دې ټول امت د پاره د دې ټول عالم د پاره د یو نمونه ده چې کلم ته قادر شي او کلم ته زورور شي او یو سړی ستا د لاس ته لاندې شي او هغه ستا سره ظلمونه کړی دي هغه تا ته تکلیفونه رسولی دي نو کلم چې ستا وس برابر شو وس په هغه باندې بر شو نو تا هغه ته معافي وکړه او دا وجه وه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اخلاقو نه خلک متاثر شو د مکې والا خلکو تقریبا ایمان راوړ او د فتح مکه داسې وه چې هغه د اسلام د داخلېدو دپاره د اسلام د خورېدو دپاره یو دروازه وګرځېدله د فتح مکې نه پس خلک ډلې په اسلام کې داخلېدل دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ناشنا حکمت عملی و
چې هغه څومره په نرمۍ باندې کار کو څومره به د دشمن سره نرمي کوله دغومره به دشمن ته عفو کوله د هغې به ډېر ښه نتایج راوتل د هغې به ډېرې زیاتې فایدې وي نو د نبي کریم صلی الله علیه وسلم ټوله زندګي د عفو وه خو چې د فتح مکې په ورځ ده کومه عفو کړې ده دا یو شاندار مثال دی او دا تاریخ په ډېرو ښکارو حروفو کې لیکلی دی او تا به تر قیامت د ورځې پورې دا مثال ژوندی وي.